ویو افغانستان یوټیوب چینل ګران کتونکو سلامونه مې کیلې مې ونه سمګر راغلی یو د ننګرهار ولایت بیر سود ولسوالۍ اړوند برغر بازار ته برغر بازار کې تاسو تر سپین سټیجو هوټل څخه به خپل خبرونه ډکې دغه خبرونه تر پای شوي پورې وګورئ په دې هوټل کې به تاسو ته برغر هغه مشهور هوټل هغه مشهور سټیجي او هغه مشهور سټ کباب چې هغه هم سری کېږي او هم کباب دي هغه به هم تاسو په دې هوټل کې وګورئ ویډیو تر پای شوي پورې وګورئ زموږ ملتیا وکړئ مننه Yeah.
Assalamu alaikum ustaz. Ustazo num muhtaram zan lag marifi kai. Num me bacha de. Ha bacha ustaz tasum podi tar sikun siju hotel ke kar kawe. Oh. Ha podi nan bai bar khake. Singa de karobaram. Wala khade. Do roz ke shumar na ke jisuru dai ba khake. Wala karam khade bal dawan. Ha ha. Der kha der kha. Sumra wakh ke chil ta kar ke. دو کالا کی دو کالا دو کالا خاړ خاړ کامیابی دی غوړ استاد او بل استاد هم دلته مزو دی خو استاد خو کار کوي دینه من پښتنو کې استاد نو محترم استاد نو محمد اکرام استاد تاسو هم دی او تر سګون او هوټل کې د نانوی برخه کې تاسو او بالکل څومره وخت یې استاد دلته کار کوي اته میاشتې وشي ښه ته بیا نو راغله څنګه دی تنخوام کاروبار الحمدلله خو خوشحاله وروره ښه بس دا چې خوشحاله بس خدای دې خوشحاله لره نو شمار نه کوي چې به ورځې به څو ډوډۍ به دلته تیاره کړي بس زندګۍ یو شکر دی ښه کار دی خوشحاله اوسې بس خوشحالي دې غواړو ستاسو د کار نه خوشحاله یو او بس غریبي ده نو ټول دغه کارونه کوه هر سړی به دا کار موږ هم غریبي ته راغلی دوړه لندولو په وخت کې برخه کې دغه بل استاد مونږ سره دی دوی استاد نوم محترم استاد سو نوم فیروز خان فیروز فیروز جان دا راته وایي چې په ورځ کې به څو بوجې وړه دلته ته لندی بس ته بورې نه خو بورو پورې لګیا لندوي ډېر ښه ډېر ښه ستا څومره وخت کېږي چې دلته کار کوې داسې یو نیم کال راځي ښه ستا هم اکسپیرینس نو ستا هم ډېر وخت وشو دېته کامیابي دې غواړو ستاسو بس خیر اوسې مننه ژوندی اوسې چې موږ ته دومره وخت راکړې خیر تاسو سره تاسو ستا نوم څه دی ورور ما نوم هارون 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 تم نان بای برخه کې دلته هو دا ساسم نو وخت شو روان دو کال کی دو کال کی دا یو پیړه وزن بسم نه دو سوالس دو سوالس ها هر پیړه دو سوالس کیلو ګرام ته برابر وای ها ډیر ښه ډیر ښه کامیاب اوسې وروره اولاد زانے کو کنا جی واڑو ہر سے برابر کوتا شیطان چند زاد رے سی جی جولا زانے سی جان من تمو بول یا سی جی پہ کام دیو یو افغانستان یوٹیوب چینل گرانو کتن کو ډیر ډیر مننه چې زمون دا پروانه تر پای شي به کوم دا در ګرهار ولایت د بهسود ورسوالۍ پنګر بازار کې د سکون چکن سیچی هغه هوټل یا رستوران تاسو په دې هوټل کې هغه متنی خواړه
ملي پلو تاسو ته د لا خپل او خاصه خبرونه لپاره د ویو افغانستان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب وکړئ د ګوګل بٹن نه بل آیکن هم کې کړئ ترڅو زموږ نوې خبرونه تازه او جالب خبرونه تاسو ته راشي. تر بیا چې زه ستاسو په چوپړ کې حاضرې کوم تاسو ته بل ویډیو خبرونه کوم تاسو په لویو بخښم کې خدای سپارم د خوشحالۍ ډک شو.